سلامونه ملګرو ملګرو نن مونږه ډیسکس کوو راګ چارو کېشي څوک ته راګ چارو کېشري وای څوک ته راګ چارو کشي وای اصل نوم دې راګ چارو کېشي د دې ملګرو ټاټ لاسو سپیسیفایډ نه دی چې دا د کم ټاټ نه دی انڈیا سو کرناٹک تے اسو دی سگنتا لفظ دے کلاسیکل میوزک دا غین ادا کنورٹ شوے دے ہندوستانی کلاسیکل میوزک دا نو دا دے ٹاٹ لاچا نا دے سجسٹ کرے چی دا کم ٹاٹ نا دے دیر انتہائی خوگ راگ دے او دیر زبردست غزلی دی بکی او خا خبر بکی دا دا چی پختو کی بکیم دیری مزداری غزلی ویلی شوی دی نن بتی مونگا یو غزل مغلو ملګرو راګ چارو کېشي لاول بدا ڈسکس کو چی راګ چارو کېشي څنګه لاپ کېږي صحیح ده دا بزم سر راځي سا رے بزمو سرا شد لگی خا سا شد رے شد گا شد ما پاو پخپل زی لگی دا بزمو سرا کومل لگی دا شد دا لگنا دا بنل لگی زمو سرا با کومل دا لگی خا صحیح دا او نی بوم زمو سرا کومل لگی دا شد نی با نلگی خا دا کومل نی لگی او سا با پخپل زی راش لکا راگ چارو کیشی زمو سرا سنگ جوڑ شو سا ری گا ما پا دا سا سور چی کم دے وادی نوٹ چی بہ رازی بزم سرا پا رازی سم وادی با سا رازی خا صحیح شو او سورم بیا ڈیر مرگیری تپوس کے کہن چی دا بس سور بے سنگا لگا او سور پاکی سیکوینس پر لگی خا لاولا بچے دلتا دیم دلتا دریم دلتا سرورم پینرم شپردم اونو اتم نہم لسم پدی سیکون پسی لاندی زی خا شاتار جی لگوائی ما چی کم شاتار لگوالی لاوالی می دو اوپن کٹی سر لگوالی دوی می دو نپا سر خا پسی می لیونی خیالونا چی ہا غتلی دیرا غلی نی Thank you.
چې کم دی کنه دا هغه لاب غونډه وباسي ښه په خوله باندې صحیح ده معمولی شانتی اسی او ٹچ کون تا بولا ورکو ادی زگی کی تاس بیا اوریجنل غزل و اور ایک نن لگ پکی دو دا شود نی پکی ٹچ کرے متا است ویلو کنا پر راگ کی پر غزل کی خیر خا مخال کے لگی کنا و دیتا ویوا دی سور وے صحیح شو نو کو پکی پر راگ کیو لگی دا سو غلط خبر نہیں ہاں پر غزل کی خلق اغستی شو لکه پدې راګ کې شودنی نشته کومل نه او دو پدې انتر کې دلته شودنی معمولی ټچ غوند کې علي لکه انترې ته ګوره سکن دا لاپتا سو پاواز کی ہوگا سا
درې ته ګوره. صحیح ده ملګرو، راګ چاروکیشی او دا پکې د پښتو غزل شو، او دا چې تاسو څنګه لاپ که کېدی شي ستاسو ځین ته نور نور غزلې پکې هم راشي. دی کې ډېر شي غزلې نورې هم دي ښه، بیا پکې غزل له خیره سره بل غږو ښه. وادي سور پا سم وادي سا دا کومل نی کومل دا یاد ساتای ښه.